یار تاسو ته دا پته شته چې جاپان په ورلد وار 2 کې یو داسې خطرناک کار کړی چې ټوله دنیا ځان ته حیرانه کړې و. په کال 1945 کې د ورلد وار 2 په دوران کې جاپان یو داسې عجیب جهاز تیار کړو چې په دې کې به یو پیرا پایلټ کې ناستو نو هغه بیا همیشه لپاره د دنیا نه لاړو. دا جهاز چې بکل اسمان ته وخته نو بیا به د واپس راکوزیدو هیڅ چانس نو ولې چې په دې کې ټیرونه هم نه په کتو باندې خدا داسې ښکارېدو لکه یو جهاز. خدا اصل کې یو جهاز نه بلکې دا یو راکټ بم و. د لګینه جوړ په دې جهاز کې به یو پایلټ هم ناستو او د دې جهاز په مخکینه حصہ کې به په 100 کیلو بارود هم پراته. خو د حیرانتیا خبره ده چې دی په خپل د ځمکې نه الوتې هم نشو بلکې د الوتو لپاره به د یو بل بمبر جهاز پسې لاندې اٹیچ کړو او بره به وخېجولو او په هوا کې به د برنه دا جهاز په خپل دشمنانو د پاسه راوغورځولو او د دې جهاز سره به پکې ناست نوم دغه پایلټ هم تباه شو. په هغه کې به جاپان خپل پایلټانو ته دا خبره خوده چې د ملک لپاره ځان قربانول دي کې یو ډیر لوی عزت دی. د دې پایلټانو به صرف یو مقصد چې کوم ځای کې هم د امریکا بهري بیړۍ ښکاری بس ځان په ورغورځوي. دا خبره چې کله په دنیا کې په خورېدو شو نو د خلکو د خپل ځمکو تختیده هر طرف ته بس دا یو خبره و چې اخر جاپان ته جنگ اټولو لپاره دومره حد ته څنګه رسیدلی چې د خپل ژوندۍ فوجان په یو بم پسې تړي او سیده په نور باندې بلاس کوي.